بسم الله الرحمن الرحيم. سلامونه او احترامات ټول مرګلو ته. شای کمپیوټر ټایم چینل ته خراغلاس. خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ سي. د کمپیوټر صفري زده کړې برنامه یو درس ویډیو زه تاسو ته جوړوم. د نه مخکې که څوک غواړي د کمپیوټر صفري زده کړې پروګرام ټولې ویډیوګانې ترلاسه کړي، ما پوسټ په فیسبوک کې هم کړی و، همداسې په نورو په ګروپونو کې مې کړی. نو واتس اپ کې زیاتره ملګري وایي چې ماته په واتس اپ راولېږه، ماته په واتس اپ راولېږه. دا د واتس اپ ویډیوګان نه دي، واتس اپ کې بس تاسو څومره درولېږم مکمل. دا برنامه که د چا په کار وي 200 ویډیوګانې دي، وورلډ، اکسل، پاور پوینټ، اکسس، انټرنیټ، اوټلوک، آی ټي، اووه مضمونه دکې تدریس شوي دي. نو هغه تاسو ته د نېټ د لارې هم شیر کوم. او که څوک وایي چې نه د نېټ د لارې ته اکثره مثال زر نه شیر کوي یا وخت نیسي، نو دا تاسو ایمانه ترلاسه کولی شئ. 8 جی بی فلش کې مې دا ټول اچولي، یو 1000 افغانۍ د دې ما نرخ ټاکلی دی. که د چا په کار وي راسره د واټساپ کې تماس کې شي، ورته به یې ورکوم. خو که څوک وایي چې یاره ماته یې په واټساپ راولېږه، خفه کېږي دې نه، ځکه دا د واټساپ کار نه دی. یو ویډیو به درولېږم، دوه، او که چینل نه تعقیبوي چینل نه هم تعقیبولی شئ. راځو نن موضوع په مایکروسافټ ورلډ هم د کمپیوټر صفري زده کړې برنامې کې زموږ ستاسو موضوع حاضري جوړول دي. ګوره حاضري ما وخته جوړه کړې، تاسو ته تشریح کوم، صرف تاسو خپل کانسپټ کلیر کړئ. که زه دا اوس ریکارډ کړم، دا حاضري ټوله پکې جوړ کړم، ریکارډ ډېر اوږد راځي، زیاتره ملګري دا هم شکایت کوي ویډیو ډېره غټې. نو زه کوشش به نور کوم چې پروجکټونه تاسو ته همداسې تشریح کړم، بیا خپل کار کولی شئ. لکه دا مثال وزیري د یو کورس مرکز ده، مرکز یا موزیشه الحرمین. دا ګوره ما ټیکس باکس اغوستی دی، ټیکس باکس مې ځکه اغوستی چې دا مثال زری که تعداد تاسو ډیر غواړي نو مجبوره سه چې ټیکس باکس والی. خو دلته ما ټیکس باکس اغوستی دی، ټیکس باکس کې مې دا لیکل ټول کړي. ګوره مرکز بیا مې سم استاز مثال ما وقت او سمداره که د یو کورس د مکتب زیرو د کورس زیرو هیڅ فرق نه لري. په همدې شکل دواړه سر تاسو جوړولی شئ. دا مرګلو ما تاسو ته د مکتب زیرو پیدا کړ. ګوره د مکتب زیری اول تاسو ته تشریح کوم، د کورس هم اسانه ده. ګوره چې کله مو زیری جوړوي، اول هر څه جدول چې جوړوي د ورکې سیټنګ ډول ورته کوي. مثال زیری همیشه ورکه په لینډسکیپ شکل کې باخلی، لکه دلته استاد ورې شي ما کوم ورکه هغه سي لینډسکیپ. بیا ورپسې سایز یې واخلي چې کوم سایز کې ده، A3. اوس دا د مکتب زیریانې دا په A3 ورکې سایز کې دي، لکه دلته A3 چې ده په پرا غټې ورکې د A4 دوه چندې دي. نو A3 ورکه ما غسل ته ویری شي سمپل ټیبل به رسم کړي. ګوره یو کالم، دوه کالم، درې کالم، څلور، پنځه او دېرش کالم یې څه تقریبا پنځه شپږش دا دي. دا به داسې ډرا کوي لکه څنګه به ډرا کوي. د مثال په طور دلته ورلډ پروګرام زه راغلی و پن کوم راځم لینډسکیپ اخلم. لینډسکیپ چې مو واغوستل ته زه کوم وره کالم مثال په طور A3 پیپر اخلم. A3 A3 چې مو واغوستل نور ماته څه مشکل نشته دی. زه به اول څه وکړم، دلته مثال لوی به شم، ټیبل به راواخلم. مثال سه یو ټیبل به په دې شکل رسم کوم. تاسو څه ګورئ، داسې یو ټیبل هم رسم کوم. بیا به څه وکړئ، بیا به شي مثال دلته دا اول جدول دی. ګوره شمارې دپاره دا کالم وړکی کوي په دې شکل، اسم دپاره دا کالم وړکی کوي، صحیح شو. بیا ورپسې راشه د ولد دپاره دا کالم وړکی کوي په دې شکل، ولد دپاره شو. بیا تاسو راشه دلته ولدیت دی، ولدیت ته دا کالم په دې شکل استعمال کوي. او بیا ورپسې څه شی ده، نمبر اساس. او دلته راشه دا کالم د نمبر اساس دپاره څه کوي په دې شکل، سایز لږ وړکی کوي. بیا ګوره دلته آخر سر نه شروع کوم، ملاحظات دي، دا ملاحظاتو دپاره مثال په طور داسې یو کالم وړکی کوي. ملاحظات هم واغوستو دلته ګوره، دا دلته راشه مثال دا د میزان دپاره شو، دا مثال په طور د حال دپاره شو، او دا د ماضي دپاره شو. په دې شکل تاسو دا ټیبل جوړ کړئ. بیا به تاسو والی لی اوټ ته به راشئ، ډرا ټیبل آپشن تاسو ویلو. ډرا ټیبل والی ګوره میزان کې څلور کالمونه، دلته راشي څلور کالمه داسې سمپل څه کوي، ډرا کوي. دا یو شو مثال، دا دوه شوه، دا دوه مثال، او دا والا څلور، سوري دلته راشي دا والا ها څلور. همداسې دکې همداسې څلور ډرا کوي، یو مثال په طور دوه، دا والا دوه شوه،
اده والا سالور دلتا ده سم راشه ده کوم سالور مثال درایو ک دا مثال په تور یو شو دا یو کالم شو دا مثال په تور دوه کالم او دا هم سالورم کالم په دې شکل سکه درایو ک ها دا والا به دا ډرا ټیبل په زر هم دا هم دسه درایو ک کنه څومره کالمونه چې په کار مثال دا والا یو شو دا مثال په تور ګوره لږ و کالم سایز وړ کې اخلي مثال یو شو دوه شو دایواله دوه مثال دای درې شو دای مثال سلور دای پنځه شو دای هم دسې پنځه شو مثال دای شپږ شو دایواله اووه شو دای اته شو مثال په تور ورځې څومره ورځې چې په کار وي اته مثال نهه بیا خپله سیټنګ تاسو کولی شئ لس یولس زه یې درته ځکه زر کوم ځم چې وړه ویډیو راشي مثال لس یولس شو داسې دولس شو داسې دیارلس دا یواله مثال په طور څوارلس دا یواله پنځلس دا شپاړس دا یولس دا یواله اتلس دا یواله نولس اوس ته خو چې دېرش پوره نه شو خو لږ به د مغزو نه هم کار اخلی دا به داسې واړه کوي هم د دې خواته کش کړه دا لږ سایز یې وړوکی کړه د دې سایز هم مثال داسې وړوکی کړه د دې سایز هم لږ وړوکی کړه دا والا ولدیت شو مثال دا والا نمبر اساس د پاره دلته هرې شې ډریک کړي مثال دا شل یویش دویش دریش او دا والا سلیریش ته صحیح ده دا نو د څه خپل جوړولې شي او دا ګوره هم دا ډیزاین راو دا څنګه ده ورته ته مثال مونږه څه کړی دي دا رو ته موږ سایز د څه غټ کړی ده رو تم سایز ورکړ دی روغان تم لک سایز د سی برابر کړ نور دا روغان به تاسو خپل یو منظم سټ کول شي کټول ته برابر سایز ورکول غواړي د سری ش انتخابي کې دلته ګوره کالم هیډ د ویټ د یو برابر دلته تاسو ورته تنظیمول شي چې څومره د کالم سوري انډو د کالم ویټ څومره غواړي دا د سی کښ کا مثال د ټولو کالم اندازه یو برابر دلته راشه ها دا انتخاب کو په دې شکل او دلته راشه ډیسټریبیوټ کالم ټول اندازه به یو څه شي برابر شي لاندې مور سره هم داسې انتخاب کړئ ډیسټریبیوټ کالم ټول به یو برابر انتخاب شي جوړ شي دا تاسو په دې شکل زیر جوړولی شئ چې کله مو زیر جوړه کړه لاندې ګورئ لږ مثال تاسو به دا شی نه لیدلي مکتب وزیران دا امضای نګران به اخر سره شي دلته څو سله مرچ کوي مرچ اپشن تاسو ویلی دی دلته بیا دا هم همداسې سیټ کړي دا د امضا دپاره ځایونه دي دا لږ سایز غټ ونیسئ داسې غټولی هم شئ ها تاسو ویل چې بلې ورک ته لاړو نو بیا دلته راشئ لږ به مارجن هم ورته سیټ کوئ مارجن به یې لږ کموئ مثال نیم نیم انچ کوي بیا داسې لږ شانتې سایز یې ورته زیات کوي ها د امضا دپاره دا انشاءالله د زیری جوړولو طریقه وه ډېره اسانه طریقه ده یو ځل پرې ټرای وکړئ همت به خپل نه بیلئ دا ټولې پروژې تاسو دا د کورس زیر د مثال دا ما خپل جوړ کړ د خپل کورس لپاره نو دا هم تاسو ته اسانه ده ګوره صرف ډاټ ټیبل صرف سیټنګ دا نمبر تاسو خپل هم لیکلی شئ په قلم هم لیکلی شئ دا مې ورته ویلو چې څنګه روټیټ کېږي دا ګوره ټیکس ډایرکشن اپشن نه مونږ کار اغوستی نو دا نن ویډیو وه انشاءالله خوښه شوې.